اسلام علیکم ګرانو کتونکو، انجینئر ساحل یم او غواړم چې تاسو سره سلم ټیسټ بارہ کې انفارمیشن شیر کوم. زمونږ نننه ټاپک دی سلم ټیسټ. سلم ټیسټ چې کوم دی، بیسک ټیسټ دی چې د فریش کنکریټ لپاره کیږي. او دغه فریش کنکریټ لپاره چې کوم سلم ټیسټ کیږي، زه غواړم فرسٹ آف آل تاسو سره چې کوم اپریټس دی دغه کوم پروسیجر دی هغه در سره شیر کوم. نو اپریټس کې هم سره ټیمپنګ راډ راځي او دې سره چې کوم نه کوم کون راځي، ٹھیک شو. او دې نه علاوه یو میټر وی. نو فرسٹ آف آل خو دا ټیمپنګ راډ چې کوم دی چاینیز سره لاس کې دی، تاسو کتې شي دا موږ سره چې کوم دی لیب ٹیکنیشین دی دغه ٹمپنگ راڈ مونږ سره ڈائی 16 وی. او د دینه علاوه د لینتھ مونږ سره چې کوم دی 60 سنتی وی. دینه علاوه چې کوم کون مونږ یوز کو دغه کون چې کوم د باټم ڈائی دغه مونږ سره 20 سنتی دا، چې کوم د ٹاپ ڈائی دا هغه مونږ سره چې کوم دی 10 سنتی دا، او دغه کون چې کوم ہائٹ دی هغه مونږ سره 30 سنتی دی. ملګرو تاسو ګورئ چې کوم سلم ټیسټ مونږ سره زیاتره په سایټ کې کیږي، په فیلډ کې کیږي. نو هغه چې کوم دی مونږ سره څنګه طریقې سره کیږي، فرسٹ آف آل مونږ دغه کنکریټ الته په مکسچر کې مکس کو. اوس مونږ دا کنکریټ روړو دلته په سلم کون کې په درې لیئر کې مونږ اچو، په سو لیئر کې، په درې لیئر کې. بعضې خلک وایي سلور لیئر کې، خو نه، دا مونږ په تین لیئر کې به دا کون ډکو او هر لیئر له به چې کوم دی 25-25 بلوز ورکو. تاسو ګورئ دغه کنکریټ چې کوم په دې لاس ګاډۍ کې مکس شو، دا چې کوم دی اوس موږ سلم کون ته اچو. سلم کون ته چې کوم دی کله دا تقریبا چې د دې چې کوم دی نیمه حصه ډکه شي، نو هغه به چې کوم دی موږ سکو هغې ته به موږ 25 بلوز ورکو. یعنی دا ټوټل کون چې کوم دی دا 30 سنتی د دې ہائٹ ته، نو دا به موږ 10 سنتی فیل کوو او هغې ته به 25 بلوز ورکو. یعنی 25 بلوز به ورکو. تاسو وګورئ فرسٹ لیئر کمپلیٹ شو، 25 بلوز دو خوړل. دینه بعد کې چې کوم دی اوس سیکنډ لیئر دی. خو دینه مخ کې در سره بل یو انفارمیشن شیر کوم. موږ سره چې کوم ټایپس آف سلمپ دی، نو هغه موږ سره څومره دي؟ هغه موږ سره یو ٹرو سلمپ دی، یو موږ سره شیئر سلمپ دی، یو موږ سره چې کوم دی کولیپس دی، صحیح شو. نو کولیپس او ٹرو او شیئر دې کې زه تاسو ته ډفرنس شو کول غواړم. اوس چې کله دی کمپلیټ شي، دا تھرډ لیئر هم کمپلیټ شي، نو دې نه پس پر دې سپیو شي او بیا به عمدغه ټیمپنګ راډ او دغه کون، دغه کون دې سره الټه کیږدي، ټیمپنګ راډ په دفاسه کیږدي او هغه میټر راواخلي. تاسو سره چې ماره دې نه مخکې ذکر وکړو، وګوري چې آیا دغه چې کوم سلم ته دا موږ سره څومره دی. یعنی موږ سره چې کوم مینیمم سلم ته هغه څومره پکار دی او میکزیمم سلم څومره پکار دی. زیاتره په انټرویوز کې چې کوم دی دا قسمه کوشچنې کیږي چې میکزیمم سلم او مینیمم سلم څومره پکار دی. نو مینیمم سلمپ مونږ سره هغه چې کوم دی د 110 نه واخله 120 پورې مینیمم پکار دی، او میکزیمم مونږ سره او د 175 نه واخله 180 پورې پکار دی. دینه چې کله مونږ سره سلمپ سیوا شي، نو ورکیبلټي مونږ سلم ټیسټ سره پاره کوو، ورکیبلټي لپاره کوو. نو مونږ سره چې کله واټر ریشو سیوا وي، نو اټومیټیکلی به مونږ سره د سلمپ ټیسټ چې کوم دی د هغه ریشو به مونږ سره سیوا کیږي. دا وخت چې کوم سلم ټیسټ وشو، تاسو وګورئ دا مونږ سره کولیپس هم نشو، دا مونږ سره شیر هم نشو، بلکې دا مونږ سره ٹرو سلم دی. تاسو وګورئ ټمپنګ راډې په دغه کون د پاسه کیښودو او دا مونږ سره څومره راځي. دا مونږ سره تقریبا چې دا سلم راغې مونږ سره 165، یعنی دا ٹرو سلم دی، صحیح شو. کولیپس نشو، ځای په ځای پاتې شو. د سلمپ لپاره کومه ہارڈ سٹیٹا پرووائڈ کړی دا، یو سموتھ سرفیس هغه تاسو کتے شي، یعنی دا مونږ سره ٹرو سلم دی. ډیره مننه د ویډیو کتو. Thank you for watching my YouTube channel. Goodbye and see you next time.